زه بختران ادوکیټ او سره د ګرانو ملګرو ښاغلي زموږ ګریټ ماما بس زموږ روخانی ماما چرته دا بس زیات مزیدار دی جمال سے بات کی اور روخانی ماما مخ کی او دین علاوه زما دا زما جانې جگر دی بالکل دیما دا کابین هم یاد کړی مننه یار ناصر خان زما ډېر ګریټ ملګری دی مننه او د دې دواړو د شو بې سر تعلق دی لږ زما هم د شو بې سر تعلق دی او زما زیات تعلق د پخلو سره دی کوکینګ زما شوق دی خو نن راته بابر دا خبر وکړه چېر وکیل صاحب راځه چې لکه مقابله وکړو نو شینواري ته راغستو او دلته دې دا ګریل فش دا پروګرام کړی دی نو موږ به د خوراک نه پس بیا فیصله کوو چې څنګه دی څنګه دی اما تاسو څه وایئ السلام علیکم وکیل خان په تاسو سره خبرې وکړې او زه تاسو دا وایم چې د تقریبا کال برو شو تمه عمرې له نو ما وکیل خان ته وویل چې مې عمرې ته روان یم نو دوی چې ما ته کومې دعاګانې او کوم هغه راته رالېږلو د هغه عمره یې ما ته دومره اسانه کړه دومره اسانه کړه که نه یادم دي بالکل جی نو هغه ما په عمره کښې سره شریک شوم او عمره کښې راسره بس داسې وګڼی چې شریک شو راسره نو د هغې نه پس دا په لومړي ځل ملاقات کېږي او هغه م بابر چې کوم دی زمونږ ما شل ځله وکیل خان ته وویل چې وکیل خان ستا د لاس مایې ستا د لاس چټني او ستا د لاس چې کوم دی هغه سوپ هغه موږ نه نیرېږي نو انشاءالله د دې پروګرام نه پس به موږ د وکیل خان په ځای کښې کوو زه تعمیدار او ما وعده وکړې چې زه به پروګرام کوم انشاءالله انشاءالله ناصر خان کمنټس او جي زه خو دا وایم چې اوس جمعې راغو او جمعې راغو نو په دې کښې زموږ پروګرامونه بیا ډېر زیات دي که نه او بخت روان صاحب چې کوم دی هم د ده په وجه باندې زموږ پروګرامونه زیات دي ولې چې د ده په ځای کښې مونږ کوو دوی سره مکمل خپل پروګرام ګریل او نوره چې کوم د هغې لوازمات دي هغه سره پوره پراته دي نو مونږ همیش له چې کوم دی خپل ټول ملګري راغونډ شو دوی خوا ته ور شو او هلته یو مزیدار شانتې پروګرام وکړو او د دغې پروګرام دپاره چې کوم دی نو زمونږ بابر به یې ډېره مننه چې بی کې ایم پروډکشن هم دی او یوټیوب چینل هم دی نو زه به دا خواست هم کوم چې تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ او مطلب دا دی چې بیل آیکن چې کوم دی هغه هم پریس کړئ چې نوټیفیکیشنز تاسو ته راځي نو بابر انشاءالله اوس د دې نه پس چې کوم دی ډېر غټ غټ پروګرامونه دیږي سیریلز به کوي ډرامې به کوي ډېر انټرټیننګ پروګرامونه به کوي ستاسو دپاره نو هیله لرو چې تاسو به دا سبسکرایب کوي ضرور نو ډېره مننه بابر صاحب ونس اګین ستا ډېره مننه روپروډکشن زنده زنده آباد